بسم الله الرحمن الرحیم زه جاوید احمدی د امو شارکس لوبډل مشر بالکل شپږیزه یو هغه لو د ټورنمنټونو څخه دی چې دی کې یو ښه استعدادونه ځوان استعدادونه تاته مختلف لوبډلو ته میلاویږي لکه شپږیزه کې اکثره داسې لوبغاړي تاته پاست ای ټیم د پاره د ایمرجن د پاره دغسې دې د پاره یو ښه ښه ځوانان لوبغاړي پور انرژي لوبغاړي تاته راځي دغلته چې هغه دلته پرفارمنس کوي او بیا هغه تاته پاس هغه د افغانستان د مختلفو لوبډلو دپاره انتخابوي زه به خپلې لوبډلې باره کې یوه خبره وکړم چې زیاتره ما سره لوبغاړي چې دي ځوانان دي ټول ځوانان دي لکه که تاسو وګورئ په میډل اډر کې ما سره درویش دی شوکت دی حیات ناصري دی فرحان زاخیل دی همدغه رنګې نو موږ که هغه د ملي ټیم لوبغاړي هم راخیستي دي هغه هم موږ ځوانان راخیستي دي نو زموږ کوچ په دغه باندې باوري وو چې هغې له چې ځوانه لوبډله جوړه کړو ځوانان واخلو پور انرژي لوبغاړي واخلو نو موږ چې کومې دلته مسابقې هم وکړې دغه تمریني په هغې کې هم دغه لوبغاړو د ځوان لوبغاړو ډېر ښه وځلېدل ډېر ښه پرفارمنسز یې وکړل موږ موږ زه به دا ووایم چې موږ یو دوه میچونه موږ هم بایلل خو بیا هغې کې موږ ته داسې لوبغاړي موږ ته میلاو شو چې په موږ ته واپس په مین میچونو کې ډېر ښه کمبینیشن جوړ شي بالکل خاطره خو به زه دا ووایم که دا نورو لوبغاړو هم دا کړې وه نو د هغوی ته هم یوه جالبه خاطره وه چې د افغانستان اول هغه افغان لوبغاړی شوم چې په تېر شپږم پړاو کې ما اوله سلیزه جوړه کړله نو دا ما دپاره یو ښه خاطره او جالبه خاطره هم ده دا خو څوک هم نشي ویلی چې څوک به یې وګټي چا چې ښه لوبه کوله په کوم دا تېر ځم تاسو کتلي دي زموږ اکثره زه بندي امیر سره وم دوه پړاوونو کې شپږم او پنځم کې هغې کې به هم همدغه هلکان ویلی چې ځوانه لوبډله ده موږ ته به دونه دغه نه کوو خو که تاسو وګورئ زموږ ریکارډ موږ یو ځل فاینل وګټو په بل ځل فاینل هم متاسفانه وبایللو نو زموږ پرفارمنس ډېر ښه و نو انشاءالله چې اکثره زه هلکانو ته یوه خبره کوم چې په کومه ورځ کومه لوبډله ښه لوبه کوي همغه وړي او ټی ټوینټي داسې یو لوبه ده چې تا ته هر ټایم یو ښه بیټسمین راشي تا نه میچ وړی شي یو ښه بالر راشي دوه درې دننه په یو اوور کې بدل کړي نو میچ د ټی ټوینټي لوبې هېڅ معلومات نه کېږي چې کومه ورځ چا ورځ یې هغه ګټي نندارا چانو ته خو زه دغه ووایم چې هغه کوم د کرکټ بورډ او د وزارت کوم قوانین دي چې کرکټ بورډ ته ورکړي دي هغه خپل یو تعداد یې ورکړی دی چې په هغې دې هېڅوک هم نه خفه کېږي چې هغو نه تعداد پوره کېږي دلته کرکټ بورډ نو بیا به ګراؤنډ دروازې تړل کېږي او هغه نورو مینهوالو نه هم دغه یو خواست دی چې په کینی په تلویزیون باندې ملي سپورټس باندې دغه مسابقې ښه خوند ترې واخلئ